السلام علیکم زه مستر سرور منصور خان امید لرم چې ټول برو جوړ ان شاء الله تاسو به دا پکچر لیدلای دا وړو کې شان کیمرا دا نن سبا استعمال ډیر زیات دی نو ټولی کې لګیدلی نو زه تاسو ته یو گزارش کوم چې ځان ډیر خیال ساتئ ټولی کې او داسې حرکت مکه او چې پاره باندې بیا تاسو رسته شرمېږئ